په نوخار شوبرچو کې د اسکول طالبان په ډېر غټ شمیر کې راوتل او ډېر سخت احتجاجي وکړو. دوی احتجاجي لاریونو وکړو او پرلته ورکو. د نوخار د مختلفو اسکولونو او طالبانو جی ټي روډ تر ډېر وخت پورې د هر قسم ټرافیک دپاره بند کړی وو. په دې مهال د حالاتو د سازګار ساتلو دپاره د پولیسو لویه نفری موجوده وه. د نوخار د سکول طالب علمانو د احتجاج په فیسونو کې د بېدریغه زیاتوالی له کبله کړی و. د سکول طالب علمانو په فیسونو کې د بېدریغه زیاتی خلاف نارې والې. د صوبایي حکومت نه یې غوښتنه وکړه چې په فیسونو کې دا زیاتی د زر تر زره واپس واغستی شي، ولې چې د طالب علمانو اکثریت یا متوسطه طبقه ده او یا غریبانان دي چې د هغوی دومره زیات فیس ورکول د وس کار نه دی. طالب علمانو زیاته کړه چې په نړۍ کې په هر ځای کې تعلیم مفت ورکړی کیږي او واحد زموږ ملک او زموږ سیمه ده چې دلته په تعلیم باندې هم کاروبار شروع دی. دوی خبرداری ورکو چې که چیرې په فیسونو کې شوې دا اضافه واپس وانغستې شوه، نو دوی به د دې نه هم په زیات سخت احتجاج کولو باندې مجبور شي. نوشیروان عادل، ملکن ټی وی، شوبره چوک، نوخار.